Assalamu alaikum. نن به مونږ وایو equations of motion د chapter number 2 یو ډېر important topic دی. صحیح ده؟ نو ویډیو پوره وګورئ، سکپ کوئ ما. نو ما لیکلي definition کې چې when an object move in a straight line with uniform accelerated motion، چې کله یو باډي په straight line کې روان دی او د uniform accelerated motion کوي. د دې مطلب uniform accelerated motion مطلب دا دی چې یو باډي تاسو سره په equal time کې تاسو سره په velocity کې سره راولي، equal change راولي. تاسو تیر لیکچر کې وګورئ، ان شاء الله بیا به دا کلیر وي. نو چې کله تاسو سره یو باډي په سټریټ لاین کې روان وي او یونیفارم ایکسلریټډ موشن کوي، نو then the mathematical relation between initial velocity, final velocity, displacement, time and acceleration of that object، نو د هغه object چې کوم یونیفارم ایکسلریټډ موشن کې په سټریټ لاین کې روان دی، نو دا object چې کوم acceleration دی، time دی، initial velocity دی، final velocity دی، displacement دی، د دې په منځ کې چې کوم mathematical relation دی، دغه mathematical relation د سوی equations of motion ورته وایي. ټیک شو؟ نو ګوره دا ګراف ما ډرا کړی دی، ته ویلاسټي ټایم ګراف وایي، ځکه چې په ایکس اکسس باندې ټایم دی او په وای اکسس باندې څه دی، ویلاسټي ده. دا دې پوینټ باندې چې کوم دا اوریجن دی، په دې باندې تاسو سره کوارډینیټ 0 وي. صحیح ده؟ د دوه وای کوارډینیټ هم 0 دی، ایکس کوارډینیټ هم 0 دی. دا ګراف ما چې کوم دی لږ د اوریجن نمبر ډرا کړی دی. وجه څه ده؟ وجه دا ده چې دا باډي الریډي څه ناڅه ویلاسټي سره روان دی، ولاړ نه دی، څه ناڅه ویلاسټي سره روان دی او د هغې نه پس بیا د خپل ویلاسټي کې څه راولي، چینجز راولي. نو ګوره دی الریډي څه ناڅه ویلاسټي سره روان دی، نو ځکه دا په وای اکسس باندې ما لږ بره جوړ کړو او د دې نه پس چې کوم دی دا ما داسې سلوپ جوړ کړو. نو د دې مطلب دا شو د په ویلاسټي کې څه راځي، څه چینجز راځي. ټیک شو؟ نو ګوره د او نه والا ا پورې چې کوم دی دا انیشل ویلاسټي شو، دا بالکل پیرالل سی او ډي لاین دی. نو سی او ډي لاین هم انیشل ویلاسټي ورته ویلی شي. دغه رنګ او نه والا ډي پورې دا چې کوم دی ټایم دی ما سره، دې ته بالکل پیرالل اے سی لاین دی. نو اے سی لاین ته هم څه ویلی شي، ټایم ورته ویلی شي. ټیک شو؟ دغه رنګ چې کوم دی د ا نه والا بي پورې چې کوم لاین دی دا سلوپ دی او دې ته موږ څه وایو، اکسلریشن وایو که نه. چې کله په ویلاسټي کې چینج راځي ټایم سره سره ته موږ اکسلریشن وایو. نو دا څه شو سره اکسلریشن. دغه رنګ د بي نه والا ډي پورې چې کوم دی، د بي نه والا ډي پورې دا ټوټل چې کوم دی دا څه دی، فاینل ویلاسټي ده. د بي نه والا سی پورې دا 80 دی، اکسلریشن منټیپلای ټایم دا څنګه راوتی دی، دا به انشاءالله دلته کې تاسو وښیم چې دا 80 موږ دې له نوم ولې ورکړی دی. صحیح ده که نه؟ ځکه چې دې خپل څه نوم نشته دی. ګوره د ټولو خپل خپل نوم شته دی، دا انیشل ویلاسټي، دا انیشل ویلاسټي، ټایم، اکسلریشن، فاینل ویلاسټي. خو دا 80 چې کوم اکسلریشن منټیپلای ټایم دی دا موږ دې له ورکړی څنګه دی، نو دا به انشاءالله موږ تاسو ته په دغه سیټ کې بیا زه تاسو ته پروف کوم. دا اوس راځو چې د اکویشن اف موشن تاسو سره څو ټایپس دي. نو ګوره یو موږ سره 3 ټایپس دي. موږ سره فرست اکویشن اف موشن، سیکنډ اکویشن اف موشن او تھرد اکویشن اف موشن. نو لږ به ورته ولیکو چې فرست اکویشن اف موشن دا څنګه دی. نو ګوره وی اف از ایکول ټو وی آی پلس 80، دې ته وایي فرست اکویشن اف موشن. دا رنګ سیکنډ اکویشن اف موشن موږ سره دی اس از ایکول ټو وی آی ټي plus half a t square، دې ته وایي سیکنډ اکویشن اف موشن. دا رنګ تھرډ اکویشن اف موشن څه دی، نو هغه دی چې 2as is equal to vf square minus vi square. نو دې ته څه وایي، دې ته وایي تھرډ اکویشن اف موشن ورته وایي. ټیک شو ډیر سټوډنټس؟ نو اوس 1 by 1 به چې کوم دی د دې موږ ډیفینیشن هم لیکو، دا به پروف کوو هم. نو ټول نه پهله راځو فرست اکویشن اف موشن ته. انشاءالله لاست کې به تاسو بیا وایم چې دې دروازو کې څه ډیفرنس دی. فی الحال فرست اکویشن اف موشن پروف کو، انشاءالله نیکسٹ لیکچر کې بیا سیکنډ او تھرډ پروف کو. ټیک شو ډیر سټوډنټس؟ نو ګوره فرست اکویشن اف موشن ته راځو. ما لیکلی چې داسې اکویشن ان اکویشن دیٹ از ریلیټډ وذ انیشل ویلاسټي، فاینل ویلاسټي اینڈ اکسلریشن او ټایم. داسې اکویشن چې هغه ریلیټډ وي انیشل ویلاسټي سره، فاینل ویلاسټي سره، اکسلریشن او ټایم سره، درې څلور کوانټیټي سره. نو داسې قسمه اکویشن ته موږ وایو فرست اکویشن اف موشن. تاسو ګوره دلته کې ګورئ په دې فرست اکویشن اف موشن کې څه شی دی، فاینل ویلاسټي ده که نه، انیشل او اکسلریشن او ټایم دی. نو ځکه داسې قسمه اکویشن چې هغې کې تاسو سره دا څلور کوانټیټیز وي، هغې ته موږ څه وایو، فرست اکویشن اف موشن ورته وایو. د فرست اکویشن اف موشن پروف کول نه پهله موږ سلوپ فایند کوو. سلوپ او موږ دا پته ده چې سلوپ موږ سره برابر دی چې چینج ان وای ډیوایډډ بای چینج ان ایکس. خو په دې ګراف کې کته وګورئ، په دې ګراف کې په دې ټرایانګل اے بی سی کې کته وګورئ، نو موږ سره چې کوم دا سلوپ د چړۍ د دا د اے بی برابر ده که نه، نو موږ ولیکو چې اے بی لاین صحیح ده از ایکول ټو دا چې کوم دی هوایي کې څونه چینج راغلی. نو ګوره د دې ځای نه که سټارټ ولم، صرف زه دلته اوس فلحال خبره کوم په دې ټرایانګل کې. نو ګوره که زه د وای اکسس باندې چینج وګورم، نو ګوره د اے پوینټ نه تللی دی بي پوینټ ته، فار ایگزامپل دې ځای پورې راغلی دی.
صحیح ده. نو ګوره د A نه والا تر دې پوینټه پورې څه په دې کې چینج راغلی دی، مطلب بي سی زه راستی شم که نه، ځکه چې د A او دې پوینټ ته دې له بس فار ایگزامپل زه نوم ورکړم E پوینټ. صحیح ده. نو ګوره د A نه والا E پورې په دې کې چینج راغلی دی، نو که زه د دې په ځای بي سی والم نو خبره خو نشته، نو زه به ولیکم چې چینج ان واي دا سره څونه دی بي سی لاین ډیوایډډ بای په چینج ان ایکس څونه راغلی دی. نو ګوره په ایکس ایکس کې چینج د A نه والا C پورې راغلی دی که نه راغلی، نو زه ولیکم لاندې AC لاین. اوس ګوره تاسو کتلی شئ په دې ګراف کې چې کوم A نه والا B پورې چې کوم لاین دی نو دې له موږ څه نوم ورکړی دی اکسلریشن، نو تاسو به د AB په ځای ولیکئ اکسلریشن. دغه رنګ ګوره BC، نو BC له ما فی الحال څه نوم نه دی ورکړی، تاسو داسې وګڼئ چې دلته ما څه نوم نه دی ورکړی، نو BC به په خپل ځای ولیکم BC. صحیح ده. BC لاین ډیوایډډ بای AC ته وګوره نو A نه والا C پورې دا هم سره څه دی ټایم دی که نه دی، دې له مې نوم ورکړو څه شی ټایم. نو اوس ګوره که دا زه ټایم دې غاړه راواړم دا به څه شي منټیپلای وشي، دا به راشي اکسلریشن منټیپلای ټایم از ایکول ټو BC لاین. د دې مطلب دا شي BC لاین دا سره څه برابر دی د اکسلریشن منټیپلای ټایم. نو ګوره د B نه والا C پورې چې کوم دا لاین دی دې تاسو سموئ چې دې نوم نشته، نو دې له موږ دا موږ فایند کړی دی څه شي د سلوپ په مدد سره او د دې نوم سره او اکسلریشن منټیپلای ټایم. ګوره د هر خپل خپل نوم شته د هر یو. O نه والا A پورې انیشیل ویلاسټي، C نه والا D پورې انیشیل ویلاسټي، دغه رنګ دا دواړه ټایم شو، د دې B نه والا D پورې دا فاینل ویلاسټي شو. صحیح ده. صرف د دې پکې نوم نو دا موږ فایند کو د سلوپ په مدد سره. اوس فرست اکویشن اف موشن به څنګه پروف کوو؟ صحیح ده. نو تاسو به ولیکئ چې فرام graph it is clear that د ګراف نه موږ ته دا خبره کلیر ده. صحیح ده که نه؟ څه خبره راته کلیر ده؟ د ګراف نه موږ ته دا خبره کلیر ده چې کوم موږ سره BD لاین دی دا موږ سره برابر دی د BC لاین پلس CD لاین. دی خو ګوره ښه دې څه مطلب شو؟ ګوره د ګراف کې که تاسو وګورئ دا B نه والا چې کوم D پورې دا ټوټل لاین دی دا چا برابر دی؟ ګوره دا BC که زه راوالم او CD راوالم که دواړه د خپلو کې پلس کوم خو ټوټل د BD برابر شو که نه؟ نو ګوره دې خوا ګورئ دلته کې د لږ شانتې جوړم دی خوا ګوره صرف دغه ګورئ ښه دا مې سره شو لاین. صحیح دا سره شو B نه والا سره پورې D پورې، دې ماسک کې دا شی دی دا مې سره C دی که نه؟ نو ګوره دا BD د څه برابر دی؟ ګوره د دې BC او پلس CD دا دواړه چې زه یو ځای کوم خو د څه برابر شو؟ د BD برابر شو که نه شو برابر؟ نو ما ولیکل چې د ګراف نه موږ دا خبره کلیر ده چې BD لاین دا سره برابر شو د BC پلس CD. اوس ولې صرف نومونه ورکړئ. نو ګوره BD له ما څه نوم ورکړی؟ د B نه والا D پورې چې کوم دا لاین دی له ما VF نوم ورکړی دی که نه مې دی ورکړی؟ نو تاسو به ورته ولیکئ چې VF. صحیح دغه رنګ. اوس د B نه والا C پورې چې کوم لاین دی دا BC لاین له ما څه نوم ورکړی دی 80، دلته به ولیکئ 80 دغه رنګ پلس د C نه والا D پورې دی دا C نه والا D پورې دا دې له ما څه نوم ورکړی دی VI، تاسو به ولیکئ څه شی VI. صرف ری ارینج یې کوئ تاسو به راشي VF از ایکول ټو VI پلس 80. صحیح ډیر سټوډنټس. نو دا موږ سره راغو فرست اکویشن اف موشن. ټیک شو؟ دا موږ څه وکړو؟ دا موږ پروف کړو. نو نن زموږ دا لیکچر و ان شاء الله نیکسٹ لیکچر کې موږ وایو سیکنډ اکویشن اف موشن او ثرد اکویشن اف موشن د دې ان شاء الله پروف وکړو. نو که تاسو په دې کې څه مسله وي تاسو په کمنټس کې تاسو کولی شئ. زموږ چینل لایک کړئ، سبسکرایب کړئ. تھینک یو. الله حافظ.